دا دیرش کاله چې په افغانستان کې د درې لسیزې تر دې مخکې دا جو سم تر دې لسیزو لا د جنگ اوښتی دي. موږ یې ټول در بدره کړي یو، ټکور ټکور کړي یو، دا ټوله مو سواد مو نشته. په دیرش کاله موږ مکتب نه دی لیدلی، نو موږ به څه زده کړو؟ څه به باندې فکر به په څه شي باندې وکړو چې موږ تعلیم ونه لرو؟ نو موږ به د بزګرۍ څه جوړ کړو؟ د افغانستان د خارجانو د وتلو په اساس باندې به زه دا درته وایم چې انشاءالله چې که دوی زموږ سره وي که نه وي، او دوی پر هغه ژمنو باندې زموږ سره واده وکړي، واده وکړي په دغه ژمنو کې لکه مخکې چې راسره کړي دغه تړون یې راسره کړي، انشاءالله زموږ په افغانستان کې به هم امنیت راشي. زموږ د افغانستان خلک دې ته ولاړ دي، دې ته تکړه دي چې خپل خاوره وساتي او تورېست و مثال و وطن خرابونکي او مکتب ورانول کوي مثال دا موږ نه پرېږدو. دا هیله لرو چې زموږ انشاءالله دا رانوي انتخابات چې را روان دي، موږ به داسې سړی پیدا کړو چې د افغانستان پر سر د ټولو مسلمانانو پر سر باندې لاس ونیسي، موږ به هغه ته خپل رایه ورکړو.